پیر پیر پیره پیریان پیری پیری شاپیری شاپیری پیریان پیرانی پیرانی پیرانیان پیرانیانی پرای پری پرشته پرشتي او پریکه ټول سره تړلي ویونه دي. د شاپیرۍ نرینه بڼه شاپیرۍ دی او شاپیرۍ د غټې ښکلي او سرغنه پیرۍ په معنا ده چې د پښتنو د مبارزې او خوږژبې سندرغاړې اغلې نغمې آر نوم هم دی او د دې نامه لومړۍ برخه شا ده او دوهمه برخه یې پیرۍ ده. په زړه پښتو کښې شا د غټ په معنا دی چې د شا په بڼه په ښاره کښې هم خوندي دی چې غټ رګ ته ویل کیږي. شا پر غټ او ښکلي سربیره د سرغنه معنا هم لري او شاپیري د پیریانو سرغنه ته وایي چې ښځینه بڼه یې شاپیرۍ ده. پری هغه خیالي او نالیدلی سیر یا شکل دی چې د ډیر نازک ښایسته او ښکلي تن خاوند وي چې پری یې ښځینه بڼه ده. د پری اړولې بڼه د یې په زیاتوالي په پیر پیره پیری پیری شاپیرۍ شاپیرۍ کښې هم سته. پری پری پیرانی پیرانی پیری پیری شاپیرۍ یا شاپیرۍ هغه ډول سیرې وې او د هغوی چې اروا یا روح پاکه او سپېڅلې وه نو ستانه یا سینټ نوراني کس یا پیر به یې ورته وایه او که اروا یې ناوړه او شیطاني وه نو ډیومان یا ډیومن چې په انګریزي کښې ډیمن ورته وایي. د کلیوالو په وینا چې ویل به یې پر پیر پټې جوتیږي او پیرانیان یې هم تر لاس لاندې وي. کله چې به پر چا باندې پیریان کښېناستل نو پیر به یې راوغوښت او یا به یې مرګیانو نیولی ناروغ پیر ته وروستی چې د ناروغ څخه پیریان ولاړ کړي. د پیر ښځینه بڼه پیره ده خو پیرتوب یوازې د نارینهو په واک شوي او په پښتنو کښې تر اوسه پورې ښځینه پیره نه ده پیدا سوې. پیرانۍ یا پیریانۍ هغه چاته ویل کیږي چې پیریانو نیولی وي. پیري ته په انګریزي کښې جیني یا ډیمن ویل کیږي چې ښځینه بڼه یې پیرۍ ده. پریکه د ښایسته او زړه وړونکې معنا لري چې پری او پیری ویونه هم ځینې جوړ سوي دي. پریکه په اوستایانو کښې هغه زړه وړونکې دیبه وه چې د ښځې په بڼه به راښکاره کېدله او وګړي به یې په مینه کښې کښېیستل او بیا به یې په مینتوب کښې لیونغرتې کړل او بیا به یې د زړتښت د خدای آهوره مزدا څخه لرې کول او یا به یې وژل. فرشته هغه پټ او نوراني پږی یا جسم دی چې په هره ښکلې او پاکه بڼه چې وغواړي ځان اړولی شي. فرشته د فرشت ښځینه بڼه ده چې لومړۍ برخه یې پري ده او دوهمه برخه یې د شت شاوند یا ورستاړی دی لکه په اورښت پایښت نرمښت او داسې نورو کښې. په پښتو کښې ځینې ویونه دي چې منځوی اوږده یې په ښځینه بڼه کښې لیرې کیږي او هې پر زیاتیږي لکه د تریخ تریو او ژیړ څخه چې ترخه تروه او ژړه رغېدلي دي. پري پیری شاپیرۍ پیر او داسې نور هم وییزه ویونه دي. فرشته د فرشته په بڼه هم کښل کیږي او هم ویل کیږي خو فرشته یا فرشته د پښتو فرشتې سره کوم تړاو نه لري. د فرشتې ویی یا لغت له دوو برخو څخه جوړ سوی دی چې پري او شت. د پري د لومړي توري پی په اف اړول سوی ده او په انګریزي کښې فیری ځینې جوړ سوی دی لکه د پردي څخه چې یې فارینر او د پزې څخه یې فیس جوړ کړی دی چې پخوا یې
پزې ته ټول مخ وایه، خو نن یې پزې ته یوازې نوز اختصاص کړی دی. او شت هغه شاوند یا سوفیکس و چې نرینه بڼه یې شت او ښځینه بڼه یې شته ده، چې پري او شته سره یو ځای شي نو فرشته ځینې جوړیږي، چې مفرسه بڼه یې فرشته سوې ده، چې د انجیل معنا هم لري. په لرغوني لوی افغانستان او هندوستان کښې د ډېرو لرغونو مهالونو راهیسې زیاتره ترشتنان خدایګوټي یا رب النوه ښځینه ول، چې د انجیلیانو بڼې یې درلودلې. خو دا زوړ دود د اسلام د راتګ سره په پښتنو کښې تم سو او په هندوستان کښې خوندي دي. ما ډېر اورېدلی دي چې وایي پښتانه د فرشتو یعنی ملایکو زوزات دي. اصلا کیسه هم دلته ده. کله چې د نړۍ پر مخ کوچنی یا ماشوم پیدا سوی دی چې ښځینه وه نجلۍ نومول سوې ده، او چې نرینه و هلک نومول سوی دی، انجیل یا فرشته آسماني موجود هم ګڼل سوی دی. د دې څخه داسې ایسي چې تر اسلام مخکې زیاترو ادیانو و پښتنو انجیلیانو ته د فرشتو په سترګه کتل. دا و د پیر لنډه څېړنه او ډېره مننه.